الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن کی او قصہ دا سورت مریم کی کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربه نداء خفيا. دیتا لک خص سوچ کو عزیزانو دعا کوئی اور وقت زان تم کوئی بل تم کوئی خود دعا چل زدہ کئی چل زدہ کئی دعا قبلو والا چوک دے بل چوکو نشتا زخونیم کسو یعنی مونگا خو ټول فراډ دوکایو کن اوس راته دې مرګري وې ا 13 جمعه باندې کم خیال کړي بار چې وته یو ماشومه سملول او یو بورکا کې ورته جنې ناستا و لیدلې ا بورکا کې چې ورته ناستا و دا ماشومه په چل سملول او هغه بورکا کې ورته جنې نه والک ناس هغه بورکا پس بیا نه راغلی چرته وی ګورا رکا بیا دا چل کړي ار یار دې ته به حیرانې کی چې یا الله د دینی دنیا د اصول د لپاره مونږ سسکو سس چلونه جوړو نو د دعا چل زده ذکریا علیہ السلام یو ډیر لوی جلیل القدر پیغمبر دی داغه عمر شو شپږ شل کاله او د بیبي عمر یو 80 کاله اوس د شپږ شل کالو په عمر کې دتا په دماغو کې یو سودا پیدا شوه چې د کم دین خدمت چې ما کړی دی نو ما نرستو هم د دې دین د پاره یو خادم پکار دی کنه اوس کیږي بس زه د شپږو شلو کالو بوډای ما زما خزه د 80 کالو بوډای دا کم شی چې د بچی د پیدا کېدو د لپاره سبب دی هغه خو مونږ نه سلب شوی پیغمبرو کا نه 80 کالو بوډا نه او 80 بوډای نه او شپږ شلو کالو بوډا نه زوی نشي پیدا کولای
شپه ده نیمه شپه تاسو تجربه خو کوي لګا یو لوی نه لوی مشکل کی چې ون خلای لوی نه په دې نیمه شپې نه بعد را پاسه او یو سلور سجده ورته ولګوا او غلې غوند نری आवाज ورته وکا خو چې داړه دې وخت کې داسې وی چې بل څوک پکې نه سیوا دا غزاد نه بل څوک پکې نه خزه دې پکې نه بچی دې پکې نه کور دې پکې نه مال دې پکې نه دولت دې پکې نه هیڅ نه یو دې زړوي او یو پکې خدای وي ته ورته نری غوند आवाज وکاو سبا له ګوره چې سکیږي در سره سباله بیا ګور په خدای قسم چې دا زما تجربه شوی خبره ده تجربه شوی نیمه شپه ده او ذکریا علیہ الصلوۃ والسلام را پاسې دا او د سیوک مونږ دیوک او څه کوي اذ نادى ربه نداء خفيا اذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا الله نیمه شپه ده خو یو خدای دی او یو دی اذ نادى ربه نداء خفيا الله ته आवाज وکړو ورو غلې غوندې غلې دا تاسو اوس مونږ چې په کومه غضب اخته یو کنه دا غپ دی تاسو خیال را او ته ما تراشي دي دواره ته وکي یا الله دې سکی یا الله دې سکی یا الله دې دا په ایمان زبانی جمع خالي دعا غدا جتنی او زی در پسې وک یو خدای خبر یو زه خبر لکه پیرانو صاحبانو لتا سو ورشه موټه ولا ګرم کې چې دعا نه بمنو بس زه خدای دا کامیاب کپلانه ته پټوپونو شي چې لاړم جوړوال وته مالته چې لاړ شي بیړه دې دا غفلارم هر کې دیکھو ګوره هغه سړی نه دعا غواړي چې کوم په خپل بل تلاش نیولې ها سر در پوری که چرته ده خر سر در پوری تړلې اپ خپل تا نه غواړي بیړه دې غر کښنو تا ته بس دعا وکي دعا خو هغه چا نه غواړه چې کوم سړی تا نه غواړي چې تا نه غواړي او هغه ذریعہ د معاش تا ګرځي نو داغه دعا به پتا سره لګي اوس الله مونږ نه پیسې نه غواړي دولت نه غواړي صرف د دې ځای یو درد غواړي د کوم ځای د دې چې دې ځای کې به ګورې بل څوک نه اوسه اولن تاسو کورونو کې وګورئ کور کې تاسو دا بوډاګان وایي چې خزه زبله خزه کوم بوډاګان خزه رښتا ها شتا ته لګنن چلار شي ورته وای زبله کوم ها ته ګوره چې په خخت دیونی کنه تاسو کورونو کې خزو سره ټرایو کوي وای خزه زه خو بل وعده کوم یاره کدی خزه ته په کور کې پرېخوي په مخ می دوه نو کستا خزه
بل خزه په خپل کور کې ځان سره نشي برداشت کوله نو ستا زړه کې به خدای ځان سره بل څوک څنګه برداشت کوي په خبره پوهیږئ ستا خزه ځان سره په کور کې بل خزه نشي برداشت کوله نو ستا زړه خو د خدای کور دی نو خدای به په خپل کور کې ځان سره بل څوک څنګه برداشت کوي دې ته سوچ کوئ ذکریا علیہ السلام اذ نادى ربه نداء خفيا رو وندے خدای ته دعا خفیہ مانا پټا وسوي په دعا کې څوي قال رب إني وهن العزم مني واشتعل الرأس شيبا اے خدایا اڈو کی مم زاڑنی سر مم سپین شو گیرا مم سپین شوا ارث میں ختم طول قوا میں ختم ارث لیکن ولم اکم بدعائک رب شقیا دا توتیہ تمہید دے دا دعا دا قبول لپارا ولم اکم توتیہ تمہید دے خدا ہر ختم خو یوم مہربانی دے دا ولم اکن بدعائک رب شقیا یا اللہ چې کله می درته سوال کړی دی نو رد کړی دی نه دی قبول کړی دی انی وهن العزم بوډا ما کمزور ما قوا می ټول ختم دی لیکن ولم اکن بدعائک رب شقیا نا امید کړی دی نه اوس هم درته یو سوال کوم چې نا امیده مې نه القا ورته کې وشو چې څه وې خبره کوه نو دی اوس څه وایي وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا خدای ززان نرستو یریگم او خزم ام بوډای دا ابل اورځرانه یو سړی تاسو کو وی دا زکات میاشتا په ما څ ډیر شی زکات کیږي خو کټول کال کې داسې لګي لګي ورکو منو ګناګاری غم خو بنا ټول کال کې لګي لګي څه مطلب نو چې بس داسې 2-300 روپے به لګي لګي د ورځې ورکوم دا په یو دم دا خو مال کا په یو دم دی ورنکو نو کور دی ورانی بعض وخت کې به فتوا داسې ورکه چې د سړی دا گردن په وایي قاضی ابو یوسف تا هارون الرشید راغه ورته چې جامعات فی نهار رمضان دروځي میاشت تا د ورځې می مجامعاتو کو صفتوا د ما د پاره قاضی ابو یوسف ورته علیک ان تصوم شهرین متتابعین دو میاشتې به پرله پسې روزي نیسي که یو ورځ دې په قضا کړه بیا بیا د سره نیسي هارون رشید لاړو انور قاضیانو ورته وی چې فقد اخطأت یا شیخ فی هذه المسأله تیر نه وته مسأله دا ده چې سړی قصدن روزه وخوري نو اول به تحریر د رقبه کې یو مړی به آزادوي کمرای نو بیا دو میاشتې پرله پسې روزي نیسي که روزي نشو نیوی بیا به شپېتو مسکینانو له روټۍ ورکړي نو تا د مړی خبره ونه کړه او دته د یو دم ووایي چې دو میاشتې روزي ونیسي قاضي ابو یوسف ورته وایي
چې دې وخت سره دا فتوا مناسب وه. اخو بادشاہ دې زرګونه مریونه دي ور سره، کما اوس ورته ویلې وې چې ته مړی آزاد کا، نو د یو جم نه نیوه، هره ورځ به یو مړی آزادولی او چې څه یې خوښه دا به یې کوله. نو دله داسې فتوا ورکړه چې دا د ملا ډوکی پې ودردېږي چې د ده یادي چې په روژه کې بیا داسې ونه کړي. نو هر سړي ته به فتوا د هغه د شان مناسب ورکړي. نو دې وخت کې دا نیکبخت چې و وی چې که ټول کال لږې لږې ورکوم مال که دې ورک نه کړې ټولې په یو ځای بیړي دې غر کړه او دا ټول مال در نه ځي. والله یاره مالا و غر کېږي. نو عزیزانو دغه عادتو د قارون چې دومره لوی ډېری به زه ورکوم. واخر دعوانا